السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو یوزر بیس تاسو ته خپل یوټیوب چینل ته خوش آمدید وایم. زمونږ نننۍ ویډیو چې کوم دنو هغه د خرج ول میعود په باره کې ده. تاسو دلته د جوازات یو ټویټ درخېما د جوازاتو نه چاته پوس کړی دی چې کله یو سړی لاړ شي په چوټۍ باندې او دغه چوټۍ هلته ختم شي نو تر د څومره ټایم پورې مطلب دا دی که دغه چوټۍ ختم شي هغه واپس هم په دغه ویزه باندې راتلی شي، یعنی ایکسپایري په دغه ویزه کې څومره ټایم دی، نو د هغه جواب دلته ورکړی تاسو ته بیا دلته ښکاري. هغه تاسو ته په تفصیل سره په دې ویډیو کې نن شیئر کوم. ما دا چې تاسو پوښتنه کړل دی ولې بیا پوره جواب ورکړی، ما چې دا لاین مې چې تاسو کو دی کی کنه ته تاسو ته دا وایم چې را دي ترجمه سره په دې باندې په تفصیل سره پویو. ما ګورې دوستان دا تاسو چا کړی دی بیا جواب ورکړی دی چې وعلیکم السلام، بالنسبه للعمال المنزلي يتم اسقاط البيانات بعد 6 اشهر من انتهاء التاشيره، اما العمال التخاء دو دا جواب ورکړی چې چا ته پوس کړی دی دا جواب ورکړی دی چې کله عمال منزلي یعنی ډومیسټیک ورکرز کې څوک په چوټۍ باندې لاړ شي هغه واپس چوټۍ ختم شي او واپس را نه شي، نو د شپږ میاشتو پورې د دې چې کوم کفیل دی هغه د شپږ میاشتو د ټیم پورې د دا چوټۍ او اقامه زیاتولی شي. چې کله د دې چوټۍ او اقامه زیاته کړه نو دې په دقه ویزه باندې واپس راتلی شي، ٹھیک چھو کنه پتہ کو ویزه باندې واپس رات لی شي. خو شرط څه ده؟ شرط دا ده 6 اشهر شرط دې د پاره دا ده چې شپږ میاشتې ټیم وي. کله شپږ میاشتې نه زیات ټیم واغوختو او کفیل د شپږ میاشتې مخکې مخکې د خرج ولا میوت په کټګوري کې نه دی وره چولې، د شپږ میاشتې مخکې دی ورسه بولې نه یو رات لی شي. کله شپږ میاشتې پس هم ولا ارسه نه وینې کله اقامه چوټي نو اٹومیٹک د جوازاتو په سیستم کې وایي خرج ولې میعود بیا شو کیږي او درې کالو پورې دی بیا نشي راتلی. البته د زوړ کپیل په ویزه باندې راتلی شي لیکن د بل چا په نوې ویزه باندې نشي راتلی. اوس دی دلته بیا وایي چې اما العمال التجاریه فیتم الاسقاط بعد شهرین من انتهاء التاشيره كما يمكن رفع طلبك عبر خدمه الرسائل وطلبات تحت خرج ولا ميعود بعد شهر لمعالجه يا سعد نابك. دیو دا وای چې هر چې د څومره د غټو مهنو والا دي نو د غټو مهنو والا د پاره دو میاشتې ټایم دی. دو میاشتو کې دنه دنه دا او کپنی بولې اقامه او چوټي بولې رینیو کی ته دو میاشتو نه مخکې مخکې بولې رینیو کړه جو په دغه په ویزه باندې راتلی شي. کنه و نو د به اټومیټک طریقې سره د خرج ولې په کټګوري کې ولال شي. د به 3 کال انتظار کوي، 3 کال پس د بیا راتلی شي، 3 کال نه مخکې د په یو طریقه باندې راتلی شي او هغه دا چې د زوړ کفیل ولې زرا وباسي. هر کله چې ولې زوړ کفیل ویزه را ویستا نو په دقه طریقه باندې راتلی شي. ټیک دوستانو دا نننۍ ما تاسو سره دغه شیر کو دوستانو کوم ملګری چې په باندې تللی خو یو خبر یاد ساتي ملګرو چې 3 میاشتې 3 کال ټیم چې کم دی دا به ګوره دغه نه سټارټ کیږي. د چوټۍ نه پس چې کم دی تاسو 3 کال پس بشماري چې کله 3 کال پوره شو بیا تاسو راتلی شي. د ویډیو د کتلو ډیره زیاته مننه. ویډیو مو خوښ شوی نو یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو د ملګرو سره ضرور شیئر کړئ. مهرباني.